په داسې حال چې روس په یوکراین کې په ولسي ځایونو بمباري جاری ساتلې، د روس او اوکراین چارواکو د ډزبندۍ په اړه په ویډیو کال خبرې اترې هم کړې دي. د دغې خبرو په اړه چې د امریکې د خارجه وزیر انتوني بلینکن نه وپوښتل شو، نو هغه داسې وویل: زه یو خو د یوکراین د حوصلې ستاینه کوم چې ټوله ورځ پرې بمباري کېږي، بیا هم د خبرو اترو میز ته کښېني، خو بل اړخ ته د روس لخوا داسې هڅې نه وینم چې ګنې د دغه جنګ سفارتي حل ګوري. د اوکراین صدر ولودیمیر زیلنسکي د زیارت په ورځ په یوه ویډیو کې د خبرو اترو دپاره خپله تګلاره واضح کړه. د اوکراین په خاطر خبرې اترې روانې دي، په دې خبرو کې زما ترجیحات بیخي په ډاګه دي، او هغه دی د جنگ ختمیدل، د امنیت ضمانت، خپلواکي او د خپلې ټولې سیمې بیرته اخیستل. صدر زلنسکي وویل په دې جنگ کې ماسکو ته د شام، چچنیا او تر دې چې د افغانستان د جنگ نه هم ډیر نقصان رسیدلی دی، کوم چې د پخوانی شوروي اتحاد په زمانه کې شوی و. څېړونکي وایي د روس صدر پوټین به د اوکراین لخوا په دومره سخت مزاحمت حیران وي، او د کیف نیولو کې د سختۍ له کبله اوس روس خبرو ته غاړه ایښې ده. اندرز اسلند د فری ورلد فورم څېړونکی دی. دا خبره خوندوره ده چې روس ته یوکراین بې پوځ کولو په ځای اوس هلته محدوده پوځ ساتلو باندې تیار دی، چې د روس لخوا لوی رعایت ګڼل کېږي. هغوی په کیف کې د حکومت تخته نسکورولو نه لاس په سر شوي دي. زما په خیال مونږ به دا داسې وګڼو چې روس په ډیره مایوسۍ سره سوال کوي چې نړۍ دې ورسره دغه خبره ومني، خو زموږ ځواب به انکار وي. ځینې نور څېړونکي داسې خبرداری هم ورکوي چې داسې ثبوتونه نشته چې ګنې واقعي صدر پوټین د اوکراین سره په خبرو کې غوري دی. اریک بریډبرګ د البرایټ سټون بریج ګروپ څېړونکی دی. زمانه د خیال چې ګنې د روس په سرکاري بیانیه کې کوم بدلون راغلی. د مثال په توګه اوکراین کې د آسټریا یا سویډن په شان نظام چې بیا به یې هم د غربي نړۍ سره اړیکې وي او روس ماتحت به نه وي، خو بیا هم منګورو چې روس حالات خرابوي او په اوکراین کې په پوځي یرغل ډیر زیاته هم کړی. د اوکراین پخوانی امریکایي سفیر ویلیام ټیلر هم وایس اف امریکا ته ویلي صدر پوټین دومره یوازې شوی چې هډو د ځمکني حقیقت اندازه ورته نه لګي. پوټین دې په دې خبر وي یا نه چې د هغه پوځي یرغل اوږد شوی دی، هغه ته به پته نه وي چې د روس پوځ د خوراک، تیلو او عسکرو د کمی سره مخ دی. هغه ته به دا هر څه نه وي معلوم، او که هغه په دې هر څه خبر شو نو هله به خبرو تکیلی. د روس خارجه وزیر سرګی لاروف د صدر پوتین او صدر زیلنسکی د ممکنه خبرو اترو په اړه داسې وویل: په دې خبره د ناستې دپاره په یوه رسمي غونډه رابللو کې هیڅ خنډان نشته چې دواړه صدران هغه پریکړه عملي کړي چې د دواړو خواوو نه پرې خبرې اترې روانې دي. هغوی درې وارې په بیلاروس کې خبرې کړي او اوس په ویډیو کانفرنس کې خبرې کوي. که یو خوا د روس او اوکراین چارواکي د ډزبندۍ په اړه په خبرو کې بوخت دي، نو بل خوا د اوکراین په غربي ښار لیویف کې خپلوان په جنگ کې وژل شوی د اوکراین یو پوځي خاورو ته سپاري. بختورشاه، وایس آف امریکا، ډیبا، واشنگټن ډی سی.